ګرانو کتونکو پروگرام ډیر خسته روان دی. یو طرف ته مونږ ته موسیقي आवाज بتاسو اوري په دې ټایم کې مونږ سره یو بل ځوان ولاړ دی. دا غینه په پښتنو کې دا غی سره خیالات دي د پروگرام باره کې. ستړی مشروره السلام علیکم. پروگرام څنګه روان دی؟ د پروگرام باره کې څه خبرې وکړا؟ دا پروگرام ډیر زیات خوله روان دی او ډیر زیات مونږ خوشاله شو چې مونږ پښتانه راغون شو او مونږ ته یو نوم راکړې شو ډیر وخت بعد. نو په غیبه باندې مونږ ډیر زیات خوشاله یو. زه بیا ټول پښتنو د دې په باره کې مبارکي ورکوم. ډیر مننه سناګل وردا وای چې را دومره ډیر کوششونو اخر کار رنگ راوړو مونږ تخپل یو صبح یو نوم میلاو شو. نو د دې طرف نه ټول پښتنو څومره مینوال دي هغه ټول ته د پښتونخوا د نوم مبارکي. ډیر مننه ورور آباد اوسې. ډیر مننه ډیر مننه او بیا مبارک شه زموږه. ډیر مننه. خدای پامان. ګرانو کتونکو دا پروگرام ډیر خسته روان دی. په دې خوشحالیانو کې زموږ سره کشران مشران ټول ډیر شریک دي او ټول ډیر خوشحاله دي. راځي زموږ سره سم مشران ولاړ دي. هغه سره خبرې وکړو چې هغه د دې پوره جشن باره کې څه خیالات دي. موږ سره دا ټایم ولاړ دی ډاکټر صاحب. ډاکټر صاحب ستړي مشه پروگرام ته بخیر راغلی. مهرباني سلامات اوسې. ډاکټر صاحب د دې پروگرام باره کې موږ ته اوسو خبرې تاسو کې چې پروگرام څنګه تیر شو او څنګه روان دی؟ دا پروگرام خو رښتیا ته مزما ډیر خوښ شو. ولې چې دې پروګرام نن هغه شیان ښکاري تکړو چې کوم پښتانه نن د هغې د تکلیفونه وباسي زحمتونه وباسي په دې زمونه کې دردونه پې تېرېږي. نه دلته لږه واضح شوه چې پښتانه شته چې ځان چې خپل ځان پښتنه وکړي او پښتانه شته چې د ښکته او د بره خوا پښتانه په دې سوچ کې شوي دي که چېرته سره رانږدې شي یووالی منځته راشي ملي یووالی منځته راشي چې د دغه تکلیفونو نه دغه عذابونو نه مونږ خدای خلاص کړي. مګر دا یو شی بیا هم ښکاره شو چې دا پښتانه اوس ورځ په ورځ پوهېږي چې مونږ په خپله د خپل ځان سره په خپله کومک نه یې کړی مونږ سره بل څوک کومک نه شي کولی. نه دا شعور په مونږ کې پخوا نه و او اوس دا امید شته چې دا ورو ورو په مونږ کې را پیدا شو. ډیر مننه ډاکټر صاحب. زمونږ د ټول ټیم د طرف نه تاسو ته د پښتونخوا نوم ډیر ډیر مبارک شه. مهرباني مهرباني. ډیر مننه ډاکټر صاحب. کتونکو څنګه چې ما وی چې په دې پروګرام کې زموږ سره کشران مشران همزولي ټول برابر شریک دي. نو راځي زموږ سره خوا کې یو ماشوم ولاړ چې دا غینه پښتنو کې دا غد دې پروګرام باندې پروګرام کې د څه خوښ شو؟ موسیقي. موسیقي او نور خوراک څه به دې خوښ شوی کنه؟ ورا خوندو کو ا زسته شو د ټولو طرف ته ته ټولو ټولو دا کم کسان چې دا دغه د ګوري هغه د ټول هغه ته ته مبارکي وې د پښتونخوا. مبارک پښتونخوا. لوی سړی شي لوی سړی شي. دا د موږ سره ډیر شي ګلالي ماشومان ولاړی. راځي ټول ماشومان یو یو आवाज وکي. تاسو ټول خوشاله یې کنه؟ او څه لپاره خوشاله یې؟ پښتونخوا شوی دا. پښتونخوا شوی دا. ډیر ښه ډیر ښه. ماشوم وا ته خوشاله یو کنه؟ او زه خوشاله یم. پروگرام خون کوي؟ او زیات خون کوي. پروگرام کې د څه خوښ شو؟ زما بس موزیک مې خوښ شو. هر شي څه دی. زم خپل دي خوراکم خدي هر شي څه دی. لکه مطلب خطه طبیعت کې. ستاسو خوښ شو ځړګیا؟ زما هر څه خوښ دي. او پروگرام خون دوکو؟ او خوښ ستاسو پروگرام دې ستاسو پروگرام خوښ وکړ؟ او ارس می خوښ شو. ستاسو ټول پروگرام خوښ شو. او پځام باندې وای ټول ته پښتونخوا مبارک شي. پښتونخوا مبارک شي. دا اوس د موږ سره دا ټیم باندې د کشران نه لګنو مشران دي هغه مشومان ولاړي هغه نه راځي چې پښتنو کوج د پروگرام څنګه خوښ شو که خوښ نشو. ستړی مش تیرې وخه څنګه پروگرام دې څنګه خوښ شو که خوښ نه شو؟ ډیر ښه ډیر ښه. سړی په پروگرام کې زیات خوښ شو. غانه ډیر ښه غانه دا شعری پکې ډیر ښه. ته پښتونخوا مبارکي خلکو ته وایو کنه؟ او او ټول ته وایم ټول ته د واغان سلامونه کومه. ټول ته وایم پښتونخوا مبارک شه کنه؟ پښتونخوا مبارک شه. لوی سړی شه ډیر مننه. راځي چې موږ نورو کسانو ته پوښتنه وکړو چې دا غوي پروګرام باندې څه خیال دی؟ موږ سره دا ټایم کې یو مرګره ناشته. ستړی مشي. السلام علیکم. سال پروګرام خوښ شو؟ ډیر زیات خوښ شو. ډیر خپل پروګرام په پروګرام کې زیات څه خوښ شو؟ زما به خیال خو د نسیم ستوري دا شاعري مې ډېره خوښه شوه. د پښتونخوا چې څومره خلک دي لکه دا خو موږ د پښتونخوا د نوم جشن بناو لګیا یو. ستاسو د طرف نه چې کم خلک دا تاسو ګوري لګیا دي ستاسو د طرف نه هغوی ته څه پیغام دی؟ زما د طرف نه د ټولو پښتنو ته دا پیغام دی چې ټول په یو بل کې اتفاق پیدا کړي او ورورولي او ټول داسې پروګرامونه نور جوړ کړي او په ګڼه پکې شریک شي.
زمون د طرف نه تاسو ته د پښتونخوا د نوم یو ځل بیا مبارکه ډیره مهرباني ډیره مهرباني ډیره مهرباني تاسو نه ډیره مننه راځي موږ سره په دې پروګرام کې نور مرګریم ناس یو ډیر په شوق باندې موسیقي او راځي دا وګینه پښتون وګو چې پروګرام یې خوښ شو کو خو نه شو ستړی مش خیر سه جوړس پروګرام دل جوړ ډیر خوند در کړی دی چې دا سي په شوق کې وته ناس دي bale او ډیر خوند کړی دی چې هم ډیر ښه باندې وکي نو دا موږ سره خوشحالي ځای ټول پښتانه سره ځای سره خدای یار کله دغه سي خوشحالي محفل پښتون وي ډیر من پروګرام کې زیات څه خوښ شو زیات دغه معلومات چې دا باز پښتون دا سوسن دا دا صبح چې نه پښتون په نامه سره دا غوي خوشحالي ځای زه زړګي زم د طرف نه تاسو ته پښتون خو نوم مبارک شه او څه شکو سلام استاس ته ټول پښتون دې مبارک شه اګه نو سر ډیر من آباد اوس آباد ګرانو کتونکو راځي زموږ سره یو بل دوست هم ناشته داغي سره هم پښتنه وکړو چې هغوی دا پروګرام باره کې سوي خیر استاد ته وروره پروګرام څنګه روان دی پروګرام نامې خدای کسي به ګرم روان دی او که که ستا ګرم روان دی ستاسو په ثابت پروګرام کې څه خوښ شو زما په خپل شاعري به خوښ شوه دا خوښه شاعري و ټولې کې شایم نه ویلې وطن باره کې پښتنو ته هم څه پیغام دی پښتون ته دا خو دې ټول کامیاب یو موټی لري یو تا دې او د پښتون خو د نوم مبارکي به ولر کوي وکنه مبارکي مو هم ورته او دا ډیر خو شو د نوم په نقشه کې ولیکل شو ډیر مننه زموږ د طرف نه تاسو ته پښتون خو نوم مبارک شه خدای پام کتون کو دا پروگرام پڑھی خیستر روان دے دی کہ بڑی شے مرگری دی جاگوی دیر خوشحالی کئی راضی داغی نا پختن ہو کچھ دی پروگرام بارا کے سوائی راضی دیر پا جدا زی کی ناس دی خود ستڑے مشی رو را خیر اسے سنگ دا پروگرام دیر خوش ہوئی دیر خوشحال خوشحال او دا دیر خوش پروگرام تنو دا پتار وار دے چیز پختن ہو کچھ دی او پروگرام خوخ ہم شدان پروگرام کیم زیاد سا خوخ شو پروګرام کې ما د مېلمنو خبرې خو ښه شېدونه خو ښه موسیقي خو ښه شول او بل هغه ټا خبره چې ټول پښتانه یو ځای شول ډېر ښه لرو پښتانه پښتانه ته کوم پښتانه چې تاسو زده دي ګوري اغه ته تاسو پیغام دی زمونږ آینده پښتانه ته خصوصا د نوې ځوان ته باید درس وای قلم لاس کې راوخلې او وسره وخت د توري وخت نه دی وسره د قلم وخت دی باید قلم راوخلې او پښتانه باید نه دی درس باید وای ډیر ښه زموږ د طرف نه زموږ د ټول ټیم د طرف نه سمه جلد په خاناسي داغي د طرف نه تاسو ته د پښتونخوا د نوم ډیر ډیر مبارک وي پېنه شو نه زموږ د طرف نه زموږ د ټول ټیم د طرف نه تاسو ته د پښتونخوا د نوم ډیر ډیر مبارک وي زموږ هم زموږ د فرانکفورت د خلکو خواله خصوصا د شیر د فامیل د کو د کورنۍ څخه تاسو ته مخه هم مبارک وي ډیر باندې خوشاله وي ډیر من آباد اوسه ډیر من آباد زموږ سره د نور کسان ډیر ناس ډیر خوشاله ډیر خلک دي راځي پښتنو راځي د دې مرګ نه پښتنو مرګ ستړی مش خیر سه کور وزان څنګه جانان پروګرام څنګه روان دی پروګرام خو ډیر په خوند او په شور روان دی او ټول دوستان هم زولي د ساتو له غون شوی دي ټول غړه خبره ش پښتانه غون شوی دي او په دغه وخت کې په خصوصا په اروپا کې چې دغه وخت په کمی په وشه باندې بیا هم ټول خبره غون شوی د خوشاله او د وړ خبره ده پښتنو تم څه پیغام دی کوم پښتانه چې تاسو زده دی ګوري یا زما ورنیدا واخینه دا پیغام زوال طبخی دا چې درس وای علم وای او هنر زکی په دې تاریخ باندې پښتانه یو خمه قادر سي او خپل ځان د ظلم نه بشکول شي ډیر مننه زم د طرف نه پښتونخوا ډیر ډیر تاسو ته مبارک هم تاسو هم چې نو ټول خپل ټول مبارک وي دې پروګرام کې دوه سندرغاړي موږ سره راغلي دي یو سندرغاړي چې کم داده و سندري وای لګیا دي او بل سندرغاړي چې موږ ټول له کومې خوشالیا نه راغلي دي اغی زمون سره خوا کې نه زب د اغوینه پښتنه او کومه د اغوی پروگرام کې سره ستړی مشتي سلام علیکم سلام سیاتونه مزور شکر لطف کوي ډیره خسته سندری مو مو خو ډیر خوشاله شو ډیره مننه تاسو خپل د سندرو نه کم یاد دی وخت نه سمره پښتنو ته خاص څه پیغام دی دا پروگرام زما په نظر خو ډیر ښه پروگرام دی دغه د پښتنو د یووالي د پښتنو د آزادۍ د لپاره د مبارزو یو نمود دی او دا زما د لپاره ډیر د خوښۍ ځای دی چې دغه سې محفل کې ما سندرې وویلې ډیر اله پښتانه چې کوم پښتانه تاسو اوس ګوري هغې د لپاره ستاسو طرف نه څه پیغامي پیغام مې همدغه دی چې پښتانه د خدای یو کې یو شی پښتنو کنه تباه کېږو
ترڅو چې پښتانه سره یو ځای نشي، ترڅو چې د علم ترقی لارې ته ځانونه سم نکو، هیڅ کله به پښتانه پښتانه نشي. ډېره مننه ستاسو د خوږو خوږو خبرو نه. اسلام آباد لرسره.